have Gulbuddin himself, who can be a quite handy bowler. Works through the onside, fine leg up in the circle, but there is... Goes over the top, it's gone for a six, first boundary. And it... The Shpagiza Cricket League, the one part of the Shpagiza Cricket League, وباره کې بزته تاسو دا وایم چې د کورونا مرز او باندې نوی نوی وتی او موږ د کرکټ بورډ نه ډیر زیاته مننه کوو چې د سلند وخت کې موږ ته دومره غړ لیک په لار واچو هو هغه کې مهمه خبره دا و چې ډیر ځوانان پاغه کې ولو بيد ما خو جو دیش پګیز ته ډیر زیات مهنت کړایو او لکه ما د خپل کم تمرین چې هغه ټریټس هغه دوه ټیمه ما کړو درې ټیمه زه به سار لاړم ماښام به کور ته رالم وایه چې ما شپږیزه روانه ده ډیر غټ لیک ده ما خو ډیر زیات پریکټس کړی او محنت مې کړی و هم په بیټنګ کې فیلډنګ کې فټنس کې په هر وخت کې ما ډیر زیات محنت کړی چې ولې زه داسې یو غټ لیک ته روان یم نو ماته چې کله موقع راشي نو زه به انشاءالله ټیم په ما دومره اعتماد کوي نو زه به دا پروف کوم ورته چې زه کولای شم شپږیزه کرکټ لیگ خو د افغانستان کرکټ لپاره ډیر زیات مهم ده چې تاسو ګورئ چې کوم زموږ سینیئر پلیران دي غونډه هم د شپږیزه کرکټ لیگ نه راغلي او د افغانستان د کرکټ لپاره ډیر ښه دغه یوازینی د مخکې پرمختګ لپاره نور ډومیسټک کرکټ هم ده خو شپږیزه لیگ ډیر بهتره لیگ ده بهترینه لیگ ده شپږیزه کرکټ لیگ تاسو ته معلوم ده چې ډیر پلیران د نړۍ په سطحه زموږ پلیران لوبیږي لکه نوین الحق ظاهر خان مجیب الرحمن عثمان غنی حضرت زازی دا غونډه هم د شپږیزه نه دې لیګونو ته راغلي نو د شپږیزه نه د شپږیزه کرکټ لیگ نه ډیر زیات پرمختګ کولای شي زما خپله خو دا دغه ده چې کله ځوانان لوبغاړي راځي نو کله ملي ټیم ته لاره پیدا کوي ټیم ته لیفټ ټیم ته انډر 19 ته نو هغه اول ډومیسټک کې پرفارمنس کوي ډومیسټک کې پرفارمنس وکړه ګیرډ ون ده تھری ډے ده او همداسې نور ټورنامنټونه دي فور ډے ده لیسټ ډے ده په هغې کې پرفارمنس وکړي هغې نه پشپږیزه ته راځي شپږیزه کې ښه پرفارمنس وکړي نو بیا به انشاءالله د عمر مطابق که عمر یې انډر 19 ته جوړي انډر 19 ته راځي الف لوبډلې ته راځي ایمرجنګ ته نیشنل ټیم ته چې ښه پرفارمنس وکړي